الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا مثل له ولا مثال له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيب ربنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد الله أشداء على الكفار رحماء بينهم وقال تعالى في مقام آخر فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم زما محترم علماء کرام شیوخ اعظام د جماعت اشاعت توحید و سنة غیور کارکنان و مسلمانان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم و حاضرین څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې زموږ د جماعت اشاعت توحید و سنة یو عالمي اجتماع ده او الحمدلله دا اجتماع کال په کال زیاتیږي کال په کال علما زیاتیږي کم چې غیر خلق دي د هغه کوشش دا دی چې د دې ښایسته محفل څخه ښایسته اجتماع څخه خلق منع کړو لکه څنګه چې منافقین د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دور کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دعوت څخه د قرآن د حدیث به خلق منع کول دا ګوره په هر دور کې په هر وخت کې په هر ځای کې مختلف فتنې د مختلف شکل باندې دا شته او خلق دوکه کوي په دې باندې محترم حاضرین مختصره خبره کوم ټیم ډیر کم دی او حال دا دی چې موږ د پوره بلوچستان نمائندګي کوو خو د ټیم د قلت په وجه باندې
ټیم لږ میلاو شي نو خبره پوره نه کېږي. صرف هغه د نمایندګي په طور باندې یو خبره کوم. لکه مخکې چې کوم ملګري خبره وکړل چې د صحابه کرامو د نبی کریم صلی الله په مابینځ کې څومره مینه محبت ول، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم شفقت، د صحابه کرامو فرمانبرداري، هغه د قرآن او د حدیث پته لګي. یو صحابي متعلق راځي د سعد رضی الله عنه مبارک کې. سعد رضی الله عنه هغه صحابي دی چې وعده یې کړی دی، د هغه وروسته بیا شهید شوی دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته راغلی، نبی علیه السلام ورته وایي چې ای سعده ته ولې واده نه کوې؟ سعد رضی الله عنه ورته وایي چې د شکل نه زه لږ تور ښکارم، لکه عام حبشان چې دي هغه لږ تور دي، زما سره څوک رشته نه کوي. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم شفقت ته ګوره. و سعد رضی الله عنه ته وایي چې ای سعده لاړ شه پلانکي ضلع او پلانکي کس ته لاړ شه، هغه ته ووایه چې زه نبی کریم صلی الله علیه وسلم را لېږلی یم او زه غواړم چې ستا سره دوستي وکړم، رشته وکړم، دا ستا لور ماله راکړه. نو هغه ورته وایي د الله رسوله هغه کس خو ډېر سرمایداره دی، دا یوه بچی یې ده او ډېر کسان ورغلي دي خو هغه ټوله جواب کړی دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وایي ته لاړ شه، زما پیغام هغه کس ته ورسوه. کس لاړی، کله چې د هغه دروازې ته ودرېدو اواز یې وکړو، هغه بار ته راووتې، د خپل پیغام ورکړو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم موږ ته دا پیغام راکړی دی. کوم وخت چې پیغام ورکړي هغه کس ته، هغه ورته وایي چې ستا خو نو پیسې هم نه لري او د شکل هم کمزوری یې، زموږ مشوره په دې باندې نه وځي. نو واپس یې جواب کړو، نبي علیه السلام راغلی. د دې کس هغه بچي اواز اورېدلی و چې دا پیغام د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی. و خپل پلار ته وایي چې ای پلاره څنګه د نبي علیه السلام پیغام تا رد کړي، تا واپس کړي. بچي ورته وایي چې ای پلاره زه بالکل تیار یم، دا پیغام د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی، هغه په هیڅ وخت کې زه نه پرېږدم نه جوابوم، زه بالکل منع مې ده. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم شفقت ته ګوره، د دې زنانه فرمانبرداري ته ګوره، وروسته بیا د سعد تنو د هغه غیرت ته بیا ګوره. دا پلار یې واپس لاړی و نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وایي چې بس مونږ تیار یو، دا بچی دله ورکوو. دلته نکاح وشوه، هغه بچی یې ځان سره راوستی ول. نبی کریم صلی الله علیه وسلم عایشې رضی الله عنها ته وویل چې دا په خپله کمره کې د واده دپاره ښه برابره کړه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم و سعد ته ته وایي چې ای سعده ته څه لرې؟ هغه ورته چې لږ غونې پیسې مې جمع کړې دي. نو نبی علیه الصلاة وسلام ورته وایي چې لاړ شه بازار ته، په دې کې لږ سامان راوړه په دې پیسو باندې. سعد رضی الله عنه لاړی بازار ته، ګوري چې څه ورروالم چې د دې زنانه د طیبت یو ښه شی. هلته اواز یې واورېدو، اواز دا و چې راځئ مسلمانانو د جهاد له. نبی علیه الصلاة وسلام اعلان د جهاد کړی دی. کله چې سعد رضی الله عنه د اواز واورېدو، هغه هر څه پرېښودل، په هغه پیسو باندې د جهاد سامان واخیستو. سیده لاړې سنګر ته، جهاد ته. د جهاد په وخت کې هلته جهاد کېږي. سعد رضی الله عنه هغه شهید شو، د خپل آس نه هغه راکوز شو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وپېژندو چې دا سعد دی. ګورئ محترمو حاضرینو، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم شفقت، د هغې زنانې فرمانبرداري، د هغه سعد بیا غیرت فرمانبرداري، دا څه دپاره و؟
ځکه الله تعالی فرمایي محمد رسول الله، محمد علیه السلام د الله رسول دی. والذین معه اشداء، او هغه کسان چې د نبی علیه السلام تابعداري کوي چې مراد صحابه کرام دي، او خطاب بیا عام ټولو مسلمانانو ته دی. اشداء علی الکفار رحماء بینهم، د کافر په مقابله کې سخت دي او په خپل مابینس کې نرم مزاج، رحم کوونکي، محبت کوونکي، مینه کوونکي، درگذر کوونکي دي. د حسن بصری رحمه الله تعالی سره روایت هغه وایي چې د صحابه کرام به د کافر مقابله کې دومره سخت ول چې د کافر سره به خپل جامې هم نه لګولې، خپل بدنونه به هم نه لګول. د عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما سره روایت دی، دی وایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ملګري صحابه کرام هغه دومره سخت ول چې د هغه سره جامې لګول څه کې چې کله به لاس ملاوي بیا به ورسه لاس منځلو. دا نه د ضروري چې ګوره مرتد زندي کافر به صرف یهودي یا نصراني وي، هر کافر د مځکې پر سر، هر زنديق، هر مرتد چې هغه کافر یو د هغه سره لاس ملاودل خو جایز نه دي، که ملاو شي بیا به لاس هم مینځي. هغه مینه کول، محبت کول، د هغه سره ناس ولاړه کول هغه خو بالکل نه کېږي. د سورة بقره آیات ما تاسو تلاوت کې 137 نمبر آیات دی. الله تعالی فرمایي فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، کچیر دی ایمان راوړی وای اے صحابه کرامو په شان د ایمان ستاسو، به په دې باندې په دې به لفظ کې ټول مؤمن به داخل دی. لکه مونږ چې وایي آمنت بالله وملائکته وکتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خیره وشره من الله تعالی والبعث بعد الموت، په دې کې ټول داخل دي. دویمه خبره چې زمونږ جماعت دا واحد جماعت دی چې د هر فتنې د هر فرقې هغه رد کوي، د باطل فرقې. زمونږ واحد جماعت دی چې په هر دور کې، په هر زمانه کې، په هر وخت کې د هر باطل فرقې رد کوي. که نن سبا راواخې زه تمام مکاتب فکر ته دا دعوت ورکوم چې راسه نن زمونږ اجتماع وګوره، زمونږ علما وګوره، زمونږ د امیر محترم په امارت کې، د امیر قائد محترم په قیادت کې دا اجتماع وګوره. په دې کې د الله تعالی الوهیت بیانېږي، په دې به چې اجتماع کې د صحابه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د انبیاء کرام عصمت بیانېږي، په دې کې دفاع صحابه بیانېږي، او په دې کې دفاع علماء دیوبند، دفاع علماء اشاعت، شیوخ د خپل جماعت دفاع کول، د خپل مرکز دفاع کول. دا واحد زمونږ جماعت دی. د مځکې پر سر په پاکستان کې جماعتونه ډیر دي، خو واحد زمونږ جماعت دی چې د هر باطل فرقې رد کوي، که هغه روافض دي، که هغه قایدانی دي، که هغه پرویزي دي، که هغه یهود، نصارا، سیک، هندوان دي، د هر باطل رد کوي. دا د الله فضل دی چې هر عالم د هر باطل فرقې رد کولای شي. په دې وجه ملګرو ته وایي چې تاسو یو موټ وسیږئ، خپل منځ کې اتفاق او اتحاد راولئ، کوشش مو کېږي خپل د جماعت سره تعلق ساتل، د خپل مرکز سره تعلق ساتل، د خپل مشرانو سره تعلق ساتل، اجتماعګانو ته تلل. دا کې به انسان دومره سي چې یو کال خو به چارج پکې راشي. که انسان اجتماع ته نه ورځي، د مرکز سره تعلق نه، د خپل مشرانو علما سره تعلق نه، رابطه نه، نو خامخا به هغه د خپل بل جماعت، د خپل تنظیم، د بل او د نور فرقې هغه به ښکار کېږي. الله تعالی دې موږ تاسو د عمل کول توفیق راکړي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.